ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون در رمضان مبارك يا شروع د برکتونو ډکه او ما تیره جمعه هم درته ویلي وو چې رب العالمین د نیکو د پاره او د مسلمان د خیر د پاره دا یو د نیکو یو میاشت داسې مقرر کړی ده لکه ما مثال در کړی وو خلک وی لکه وی د بوټو د کر موسم دی او څوک وی دا جوارو سیزن دی نو دا د نیکو د ګټلو او در رب العالمین د برکتونو د حاصلولو سیزن دی لیکن بیا مفسوس دا دی چه دیر مسلمانان رونا دا سمی واره دل چه غی در رمضان دی روجو تا ملا ماتا کرده دیری نسی الحمدلله او دیر دا سی دی چه زانتا وی مسلمانان او د دنیا د کار د وجنا یا د ناراسته د وجنا روجو تا غاړه خراب کړې ده او ډېر مسلمانان داسې مې واورېدل چې روجې نه نیسي دا ډېره لویه بدبختي ده خدای پاک دې موږ تاسو له د روجو د نیولو په صحیح طریقه د روجو نیولو توفیق نصیب وګرځولې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی هغه فرمایي وی نبی علیه السلام مبارک صحابه ته یو ځل وفرمایل اعلان یې وکړ چې رانږدې شي وی ټول صحابه ممبر ته رانږدې شو وی چې دی سنگ لومبی خپه مبارکه په لومبی په وړی کېښوده نو یې وی فرمایل چې آمین نو بیا یې په دویمه په وړی خپه کېښوده نو بیا وفرمایل آمین نو چې په درېمه په وړی باندې کېناستل نو بیا وفرمایل آمین هغوی به عموما په دې درېمه په وړی کېناستېدل اغی طریقه داوا نو چه کلا فارغ شو نو صحابه تی تپوسو کو وی دا اللہ رسولا وی ستاسو نم دریدل امین وارد قومون خسوک او ندیدل نه تاسو دعا اکلاو نه بلچا دعا اکلاو نم سوک اولی دل دا دوالو جهان مبارک سردارو فرمایل وی چه زکل دیرون بی پاولی تو ختم نوی حضرت جبریل علیہ السلام راغی وغی او دعا اکلا نو ما پی امینوی اگر دووی چه کم انسان بانده دا کم انسان مور او پلار بوداگانی او دا خدمت تا محتاجی دی با دا دی مور او پلار قدر کئی عزت بکئی احترام بکئی دونه عزت او احترام به کوي چې ځان په جنت ته ورسي او که د دې مور او پلار دونه خدمت او نک دونه احترام او نک چې ځان په جنت ته ورسي نو د انسان د الله هلاکی وی ما وی چې امين اوسرونو مور او پلار دا د انسان د پاره ډیره قیمتي سرمایه ډیره قیمتي سرمایه مور او پلار دواړه یا یو کس چې جمدی وي دا بچی به قدر کوي
دا بچے بے احترام کئی بچے بے عزت کئی دو نہ بکئی چی جنت تے ورسائی پیزان. یو ذل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا یو صحابی تپوسو کا ویزا ما مور و پلار جمدی زدی دوی سر سما میلو کم. حضور پاک مبارک لخدے پاک دا سے عجیب صفت ورکڑے ہو چی خبر بے پوٹینے و کخواغی کے بڑے رلوی فلسفہ ہو. او دا مونگ پختان ہوئی وی پلان کے دا سے خبر کی جی دریاب پا کزکے بند دی دیر مقصدو نا پا پوٹے خبر کے رازی. حضور پاک ناشنا او فرمائل وی ہما جنتو کا و نارو کا وی دا مور و پلار دیوم جنت دیوم دوزخ. گو را پوٹے خبران کدا مور او پلار دے خوشحال کړل د دې قدر عزت ته او که جنت ته وګټل, او کدا مور او پلار دے خپا کړل د دې بی عزتی دی وکړه او بیا د بی دی وکړه دوزخ ته وګټل. هم دے جنت ته هم دے دوزخ ته. بس اوس خو خو خپل را کدا جنت دا دروازه ځان لزایا کې او کدا جنت دروازه ځان لمزبوطه. نو خوش قسمت انسان هغه دی چې د مور او پلار دواړه یا یو کس جمدی وي او دې داسې خدمت وکړي چې د مور او پلار د خدمت په برکت ځان جنت ته ورسوي. دا خوش قسمت انسان دی. د نبی علیه السلام مبارک زمانه ده. دو مثال دل در کوم. نو یو صحابي بیمار دی, نو نبی علیه السلام یې تپوس لله چې لاړه هغه د زنکدن په حالت کې دی. نو طریقه داسې ده چې کوم انسان د مرګ په وخت کې ده ته به دا کلمه شهادت اوري. داسې به ورته نه وی چې ووایا ولې دې په تکلیف کې داسې نه ده ووی چې نه ویم اوره ووته. نو که ژبه د کلمې سره بلده ده د الله د ذکر سره نو ژبه باندې به د الله نوم راشي. ګوره ما تاسو ته د روجې نه مخکې د ذکر متعلق بیان کړی. ژبه ذکر سره بلده ده نو په خولې به د الله نوم راشي, او که ژبه ذکر سره بلده نه ده نو نوم به نه راځي. دا مسئله ده. نو نبی علیہ السلام مبارک پا خپلا لگیا دے ورتو اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہدو ان محمدا عبده ورسوله. ادا جبا پہ نوڑی اگی وطا لگیا دے کلمہ شادت ویلے دا جبا نوڑی. ایو مطل دے وی یو بڑے ازوی ملکے دا ازوی انا چاہتا منس کڑے و نذکر ناسکار طول عمر بگڑے چھلے سرولے. نو دا بوڑے ورتا ناستا دا وتا وی کلمه شهادت وتا اوری, او هغه هم اقا ډر ډر کوي. هغه دا هغه ګډو سره بلد دی ډر ډر کوي. او ما هغه ډر کوي سو وتا کلمه شهادت یو نو نامورو ته بچي وی ډر وی ډر لاله. نو چې څه سره دی خله بلد د ګورې به دی پجه مرازي. الله به انصاف نه دی. الله ډیر انصاف دار دی, ظلم نه کوي. چې ستا جبه د هغه د نوم سره بلده کړی د نو زن کدن کې به د خپل نوم یېری نه درته به یادی. دا د الله انصاف دی. نو نبی علیه السلام مبارک په خپله لګیا دی ورته کلمې شهادت اوري د جبه پېنه وړي. نو هغه هم حیران شو ځکه د حضور پاک وجود مبارک خو ټول رحمت رحمت دی. چې زه موجود یم د رحمت فرشتې موجود دی او زما خولې مبارکې نه ورته کلمې شهادت روان دی او د ده ژبه نه نقي. دا ولې وی د ده سو کور کې شته راوی بلې. نو یو بوډی مور یې واغې وله راوغوښته وی ستا د زوی لسه ډېر لوی جرم کړی دی, ډېر لوی مجرم معلومېږي. زه لګیم په خپله ورته کلمې شهادت اورم او زما د خولې نه یم دې نه اخلي. سلوی گونه کړی دا وی سیب دی خوریر د منز د روجو او د صدقو او د ارس پابند دی. بڑی خسالی دی وی نا سوچو کیسا غلطی بای. نبی علیہ السلام مبارک تا با کشف که دی الہام با که دا دا اللہ دا طرف نبوتا القا که دا دیزلتا سو چل شتا وی یو سیب یو چل خوشتا وی چه وادی کلی دی نو زی خپا کلیم زی موریم. وعده نه مخ کې زما ډیر خیال سات او ډیر قدر به کو خو چې کله وعده کړی دی نو بس بیا د خزه په سر ما تسپکه زما قدر نه دی کړی. نو ما د الله په دربار کې او سوال کړی دی. ما وی خدایا زه خو تخپل حق نه بخم ستا خو خزه کته بخې او کته نه بخې. نبی علیہ السلام فرمایلم په دقه الله رانی ولې دی دینه لوی جرم بل نشتا. دا مور پلار بے قدری گناہ کبیرہ دا لوی گناہ دا. وی
دوی بخا وی دا اللہ رسول کا حکم کے خزب و بخم ستا اڈر منم او کا مشورہ راکے نوڑا میں تی خپ دینے بخم. نو حضور پاک مبارک دیرو خیارو اغیز لکی دا سوچو که کزوتا اس حکم کوم نو دا خلینا بیو بخی خود دلن بیان بخی راشد دا سے چل جول کا جدا مور دلن بخی. نو صحابو تیوی ورش خشاک روڑے نو صحابہ خود حکم پابندو دا مور و توی سے پا خشاک سکے ویستا دا زوی پا کس وزوم ایو چل جولو وی دا اللہ رسول ولی سوزے وی گور دی تا ندی بخلی نو چه تاو نبخا او دی ملشنو دی با اور تا دی پا اور که بسوزی او استاد وجی سوزی دکتی نبخی نو پریده چه دا پا دنیا کی او جلک دا تلاغی اور عذابو خی چه کم اور دا مرگ نپس تنینی او دازوی دی سوزی چه لک خوی پا دنیا کی ہوئی نی اللہ با دی پی خیخ شی. نو دی موری سوچو کو وی خدا اللہ رسول لکا دی با پا اور که سوزی وی او وی ما بخلی نی و چی وی ما بخلی دی نو دا آقا پخلی کلمه شهادت شروع شو اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله او سی ورکلا. نو حضور پاکو فرمایل ام لیدل مور گوری بیام موری دارنگی پلار پلار لگیا دی دا بچی دا پارا سنکی دا پلاران چه طول رز مند ترلی جوڑی کلی دی و حلال حرام نپی جنی را گوندی دا چال گوندی دار دی بچو دا پارا لیکن بچے چھے کل بیا وادو کی بیا نمور پی جنے انہا پلار پی جنے تدا لوی را غلے وی دم رسو سم را خواری و سرکی مور دن والا جامی بدلی وجود والا انزی او دسمات والا پاکی او پا اغا بستارا چھے لمدہ بستارا دا دی بچی پا کی متیازی کلی پا اغا لمدہ بستارا کی و سر پراتا دا او د شپې څوک د خوب نه پاسي سو ځله ورسره دا مور د شپې پاسي د دې بچی سره خوبې پزا او پلار ته وګوره ګوډ چاري منډې ترړې حلال حرام نه پېژنې او را جمع کوي جامې راوړه د بجلی غم کوه د جرنیټ چا دپاره دا نه دې بچو دپاره. نو په تا د دې بچي حق نشته چې ته به م بوډا کېږې او که به نه بوډا کېږې. دیر خلق دا شکایت کی مون خدا نصیت خلقو تا کو نو بازی وی یاره جیب آیا وی خواخ دیو زی نیم خواخ نو زیم آغا بی اولا چاپی کئی اب اولا سا شیر اوڑی اب ای خوش آلا ساتی خواگی خبری باو سر کئی او تب آغا چل نکی زکا بی آغا خواخی کنا مور پلار خو ظلم نکی یاره جیب بی زای کنزل کئی خزم ام کنزی نو زیم گوره چی سالی بودا شی غا خونه اوزی غوگونه کمزوری شی مشین پکی لگی لاسونه کمزوری شی رپی خپی کمزوری شی بغیر دا کونٹینر نشی گرده دی نو مازغم کمزوری کیگی کرد گزاره باو سره نکی. قرآن شریف که اللہ تعالی فرمائی وی کستا دا مور پلار یو کس بوداگان شو اما یبلغن عند کل کی برا حدهما و کلاهما فلا تقل لهما افم ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. اف با مورتنوی رتی بیمنا نرم خبری کوا قرآن وی او بیا وی کچرتی او سو وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقو تخكتك خاندا وتك كنزل كي او يا الله يا وقت ما شوم دي مور بلار ما دل وي رحم كلي دي خدايا تبي اس رحم كي دعا ولگا. نو مسالا سنگا شوا سونا خدمت بدا مور او بلار كي دومر بكي چي زان پي جنت تا ورسه اس کے دیو سڑی مور اور پلار دوارا مر دیا یا مر دی نو قبر لیزا قبر لتل پا شریعت کی ثابت تی خان دا منگا قیده دا قبر لچی سم رزی پلار لزا مور لزا التا دعا ورتا کوا لک تلاوت کوا دا غی ثواب ورتا بخان علماء لی کی کدا مور پلار دا بچین خپت لی دی او دی ولا بار بار قبر لزی نو خدای بے دا مرگ نروستو تی خوش آلکی دا مور پلار قبر لتل دیر الوی فیدر رسی. نو پلومبه پاولای چه مخ پکی خودا نو جبریل علیه السلام داوه وی چه چا مور و پلار جمدی وی دوانا یا یو دی بیا دونا خدمت که جزان پی جنت تاو رسی او که دونا خدمت او نو کدا مور پلار جزان پی جنت تاو رسی خدای دی حلاک کی ما وی امین وی چه پدوی ما پاولای مخ پکی خودا نو وی جبریل علیه السلام اوه چه ستانو ده حضور پاک مبارک نو یه سوکوالی درود شریف پا پیوه
او کچا در باندې درود شریف و نوی خدای دی هلاک کی وی ما وی چیمین. اس گورا درود شریف د پیغمبر علیہ السلام مبارک دا ډیر لوی فائدې لري. یو ځل حضور پاک مبارک پریشانو حضرت جبریل علیہ السلام ولا راغ دا خدای سم محبوب پیغمبر ولا راغ وی ذا اللہ رو لے گلم خپے وی اولک پریشان وی خا اللہ فرمائی چې دا ما دی محبوب تا ہوا چې څوک پتا یو ځل درود شریف وای نو اللہ با پی لس رحمتون نازل کی لس با ولا گناہون اور جائی لس با ولا مرتبی اچھتی کی سوچوے دیر لس رحمتنا لس مرتبی اچھتی گی لس گناہون رجی گی یو دل چی سوک درود شریف ہوئی وی دمارا دی محبوب نتا پوسو کا حل رضی تو اس خوشحال ہے کنا وی رضی تو خوشحال شو پس خوشحال شو دا دی امت پا دی فیدہ خوشحال شو چی امت تا دما پا یو دل درود شریف دیرش فیدے ملاوی گی پا بعضی مقو پنزوس پا بعضی مقو اویا فیدے ملاوی گی دا دا درود شریف برکت تیرونو گوا نو درود شریف دا دیر دا فیدے شیده درود شریف چی سمر مسلمان وی دا پیغمبر علیہ السلام تا پیش کی گی حدیث پاک در طویم نزان نمیم نبی علیہ السلام فرمائی ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض یبلغونی عن امتی السلام وی دا خدای فرشتی دی پر مخدز مکہ گردی چکری لگئی سمرا چی پا ما درود سلام کم زی سوکوی دا فرشتی ما ترا رسائی نو زا اکثر طالبانو تا یو خبر اکم زویم گورا درود شریف فیدی پا خپل زی سوابونا مرتبیو چتی دل پا خپل زی لیکن دا چی دستا نم دا درود شریف دا برکت نا دا پیغمبر علیہ السلام پا مخ کے غشتی لی کیے گی فرشتا و تاوی سیف ستا پلان کی امتی دا تورنگزو دا کلی دا فلان کی زوی دا پتانن سل کرتا درود شریف ویلے دے رشتی اوائی چی حضور پاک دا ستا نم غشتی لی کیے گی درود شریف دا برکت نا او ستا دا پلار نم غشتی لی کیے گی دا دین الوی سعادت بلشتا او چی دا و تاوی چی سل کرتا در باندی فلان کی درود شریف ہوئے اب سونا خوش آلائی اور سر پا گوان کی حضرت ابو بکر و حضرت عثمانم دفن دی رضی اللہ عنہما اغیب پی سونا خوش آلائی او نبی علیہ السلام بدر لسم را دعا گانے کے یو سالے حج لروانو پیو قافلک دزوی سر نو دی غریب نا جوڑش نو قافلہ خو یو را دو را دی بی سارشی تولا قافلہ خو نشی سارے دی نا جوڑشو قافلے والا وطوی چیزوی تولا چیز دی پلار خدمت تے کہو دی خو منگ دان سر بوتلیم نشو او سبک اوور سر منگ در نزو قافلہ تلانا او دی او دا پلار پا یو بیابہ دشت و دنگل کی پاتی شو چی پاتی شو دا پلار غریب وفات شو چی وفات شو نو دی زوی پی سادر واچو جزم دی اخوا کی کلیلا او سوکو گورم چی راشی چی دا پلار راس رولم بی کفن بندو بسو کی جنازیو کو قبر ولو کنم مسافر دی لار دا کلی خلکو تیو جدا قسی دا مسافر او پلار میں ناجوڑا و قافل رانا لانا او میں خدمتو کو بس مرشو پورے ہو راشی میرا بانیو کی دا کفن دفن انتظام دا جنازی غیوی تزمانگ در اغلو دی چی راغی او دا پلار دا مخنی غصادر و چت که گوری انو دا پلار شکلی دا خرو شکلی بدل نو دی فوراً بے ہوش شو بے ہوش ہے که دی دا حیبت پر آغی چی خدا دا بس کی گی دا خود ما دا پلار دا شکل دا خلق چی اس راشی دا خلوی رسوائی دا ویب چی دا خرد که انسان تا دلمون جنازی لراغوان دا خلوی رسوائی دا خدا دا سر سوکم دی بے ہوش دی پا دی بے ہوش حالت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دی پا خوب کی دی مرگری و سر دی دا تاوی ولی پریشان ہے وی سیب دقا چلوش پلار میں مرشو مسافر ام خلق را روان دی او پلار میں شکل دا خر گر دی دلی دا خود امال وی رسوائی و بیدتی دا بسکی گی دا اللہ رسولہ وی کم دی پلار دی میں چی دا دی وی زوز خوب بینم پا بی ہوشے کی وی سادر میں تلرک وی حضور پاک مبارک دا اخ پلاس مبارک راوانگشتا و دا ما دا پلار پا مخی راخ وی چراخ کا پلار میں واپس ٹک شو مخی خشتا شو کلے دا مخ کی نمازی دار شو
وی زوار منده میکلی سلامو چه خدای دا اللہ رسول دیر شکریا دا تا خود ما پلار سر الوی احسانو سیب تاسو سنگراله وی ستا دا پلار دیر گنانگار دی او دا خدای ندیر لریم خود با یو عمل کهو چه دا با روزانه درود شریپی و مال با ماسخوتان یو پرشتی را رسو وی نن اغا فرشتا کرال و ما ته دا خپل و مد درود شریپ پیش کول نوی دا درود شریف پکران دل نو ما تی تپوسو که چی یرا دا پلان کی کلی یو سالی و دینمو اخو با روزانه پا ما درود شریف پی و راتلل بجول ناجول رانار وز دید دینه دی کتا دیتی ریتا نن دا اغا درود شریف رانلل نو فرشتی راتلوی چی اخو اپاد شوی دی او سیب تا تی ضرورت تی گوری که جت ولی پورا کولش نو آغی راتلوی چی دقا سی اپاد شوی دی او دیر گنانگارو نو خدای پاقی کرانی ولی ری او دا مخی ولی بدل کرنی تا تی ضرورت تی کسا مدد و سرکو لشه نو زرالم چی دا مدد می و سرکو نو دا زوی اوی راویخ شم چی راویخ شم سادر می دا پلار دا مخ نلره کنو مخی سم شو او دا اغمخ که نزیاد خشتا ورانه کول دار درود شریف برکت قسم دی دا درود شریف دیر لوی برکت تی منگ لیگوار خیر دی داغی یو مثال در کن یو سالی دیوال تا بیتری ہوئی نو دا دیوال پا رانا سر دا رانا واپس زما پا دی مخ را غرزیگی زما دا مخ پا کی روخانشی دا قرنگی یو سالی چی پا نبی علیہ السلام درود شریف ہوئی نو خدای پاکی دا پیغمبر علیہ السلام کما مرتبه مقرر کردی دستا پا درود شریف پا نپورتا کیگی لیکن اگا فیده تا تا واپس را رسیگی نو گورا درود شریف دا نبی علیہ السلام مبارک نوم چه واغش تلیشی نومی سده محمد و احمد صلی اللہ علیہ وسلم یو نوم ولا نکی خوده و بل ولا مور خوده ده دا دوی نومونه ده درود شریف با پی خامخا او پا مجلس که بار بار اغش تلیکیگی لکا یو نات که یو زل بیا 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 اغش تلیکیگی نو پا لنبی زل واجیب ده و پا دویم زل مستحب ده نو مستحبم خدا لوی سواب بدر تمیلاویگی او کنو مینی او صفت ذکر شی لکه دا اللہ رسول یا دا اللہ نبی یا دا اللہ پیغمبر نو دا نم ندی صفت تی نو درود شریف ویل پی بیا مستحب دی واجب ندی کدی اونوی گنانگاری گی نخو مستحب دی خدا دا چی پی ہوئے کدی اونوی نم مبارک واغشتلشو محمد و احمد صلی اللہ علیہ وسلم او درود شریف دے انوے نو دا پی جبریل علیہ السلام خیرہ کردے دا پیغمبر علیہ السلام پی دعا کردے نو دا خیرہ گوری نرد کی امین پی ویل وی پدرے ما پولے چے کے ناستا نو جبریل علیہ السلام ہوئے چے پچا دا رمضان میں اشرال دے با پکی دا سے عبادت کی چے زان با پا خودے بخی او کدوم رے عبادت او نکا چے زان پا خودے بخی نو اللہ دے حلاک کی گورا خیره اپلا نو ماوی آمین نو اس با پا رمضان که سم را عبادت که دم را عبادت بکه چی دان پا اللو بخی دم را بکه او که دم را عبادت تیو نکه چی دان پا اللو بخی کم عبادت تیو که روجه دیو ننی ولی دیر خلق روجیم ننی سی بد قسمت قوم سخت دا روجه رو گرمیم دا او اروز مگده دا لیکن انشاءاللہ دم را گرانه خونه دا زنا جوڑم آسابی تکلیف کل کل پا مارا شی او زینی ویشم بوداگان خلق گدا سی بوداگان میولی دل سپینگیری پرون ما تا چا تیلیفونو که پرون افسوس میو که ویدما یو رشتدار دیو فالج والی دی یو لاس خی طرف او خی لاس او خیخ پی فالج والی دی او ای بیام رو جنی سی سو سرو نمانی منور توایو منی سوی نیسم مای منی سبی شریعت دل اجازت ورکی ندی نیسی داکٹر دل اجازت ورکی ندی نیسی پالج وی نسب لیگی خام خانی سی او قسم دی دا سی بیماران دا ظلمی لی دی دا سی بیماران چی ار وقتی پدل در دی پدی کشمکش کی چی اس پا پیٹ ایک رازی اس پا پی رازی او شریعت اجازت ورکڑی چی منی سا او بیم نیسی دا سی دا شوگر مریضان ما تا خو پتا لگی مانا خلق دا مسلو تا پوس کئی بیوش شو وی نظب روجه خام خانی سم نو پا شریعت که داس انسان که روجه و ننیسی خیر دی جادت تی والا شریعت پا چا زیاده نکی خدا شوق دا مسلمان در تخیم که دا مسلمان دمر دا روجه شوق دی صحابه و با پدی خپل و ماشومان و بچو روجه نی والا دا نابالغ پوٹی نی نو چه مازیگر بشو نو پا جڑا بشو
اخو با وارو کنه او با بی غخته روڑه بی غخته نو ده لوب و سیزونه بی وطا که خوادل پا غیب مشغول کل ده لوب و پسیزونه پام بی ولی بل طرف تک ده لوب و پسیزونه بی مشغول کل تر ما خام پوری بی وصره ده گزاره کل و خپل روجه بی پسر تا و رسوله او با بالغ جینه بی پیغلا او بالغ زوی بی او مور پلار با وطوی روجی منی سنا جوڑه بشی او کمزوری بشی او پتالا نوڑی خیر ده تلارا کوٹی دا ظلم مورو پلارم دی بچو سرکی او بچی زان سرکی او مسلمانم زان سرکی پا یو حدیث شریف کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی او در اگا آغا حدیث آغا الفاظ در توی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ حدیث ابو حریرہ سے فرمائی بے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال حضور پاک فرمائی لی من افتر یوما من رمضان من غیر رخصت ولا مرض یو سلی دا رمضان رو جونی اوننی ولا یو رو جونی ولا نو تس رخصت شتا سب مسافرم ندی مسافر لرخصت دی نس بیماری شتا لم یقضیه سوم الدهر کلهو و انسامهو وی کتول عمر رو جونی سی دا دی بدل پی نشخلاص ہو لی دا دی چه کم برکت دی و کم ثواب دی پا طول عمر روجو اغا برکت نشی گتر دی اغا ثوابون پا طول عمر روجو نشی گتر دی تک دا چه زکا مثلا نینی ولی روجه بیو نیسی دی او قضا خلقوی فقهو لکلی دی قضا شوا او که قصدنی ما تکلی دا دو میاشت روجی با پر لپسی و نیسی لیکن پیغمبر مبارک فرمایی چه طول عمر دی روجی ونی ولی طول عمر دا دی روجی چه کم برکت او کم ثواب آغا نشه حاصل ہو اندازه ولا گوه چه دا یوی روجی پا برکت تا لدوم را ثوابون اللہ در کئی لکه طول عمر چه دی روجی نی ولی او تا دیرش نیسی نو دا که خپل عمر حساب آوا لکه چه دیرش زل دی اتیات یا کال روجی نی ولی او بیا پا بل کال که پا بل کال که پا بل کال که سمرا لوی فیده دا در رمضان در روجو من خلقو شاکر دیده ورد نو در رمضان روجو دا گره دیر لوی برکت او دیر لوی سوام دی برکات دیده یو بلموه یو حدیث دیده حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمایی چی ان اللہ تبارک و تعالی و تقافی کل یوم و لیلت یعنی فی رمضان و ان لکل مسلم فی کل یوم و لیلت دعوتا مستجابا وی نبی علیہ السلام فرمایی چی در رمضان هر شواروس که خدا پاک گناهگار دوزخیان مخلوق در دوزخ نازاده چه کم دوزخ والا مخلوقی دوزخیان اون تا که جنت تلیگی ازاده یه ده سٹ ازاد شو دیری جنت تلی او پا شواروس که او تیم داسه ده چه پا غیر که اللہ ده مسلمان دعا خامخا قبلی لازمان پا که دعا قبلی او گمان کن اللہ تا معلومه ده چه اغا وقتو نکم دی خود پیشمنی دا وقت دیر لوی فضیلت را گلی دی او در جماعتی دا وقت دیر لوی فضیلت را گلی انو خصوصا در جماعتی پا وقت که لگا دعا غوانه خواه اگه وقتی اصلی کجور و شربت تا تلواری دعا تا رو خیال نی خیر دی چه دا شپال از گنتی رو جدیو نی ولا نو یو منت دو منت لگ دعا پا کیو غوانه کنه دیر دا فیده خبرانه دا دا حضور پاک مبارک حدیث یو بل حدیث که راضی نبی علیہ السلام فرمائی وی دا روجه دار دا خلینا چه دا کم بدبوئی زی میده تششنی یو سام غنده دی خلینا زی وی اطیب عند اللہ من ریح المسک وی داد پا خدای پا نیز دا مشکو دا خوشبوئینم مزیدار دی اسینگا دا غی مختلف توجیحات علماء کردی دی لکه دل تا تا خدا بدبوئی خکاری و فرشتو پا خدای دا دا مشکو خوشبوئی خکاری یا بعضی علماء وی که دا قبر نپاسی دا خلینا بی دا مشکو خوشبوئی دی او بعضی علماء وی که دا محشر پا میدان که بی دا خلینا دا مشکو خوشبوئی دی او بعضی وی که نا پا جنت کم که دی جنت تا داخل شی ادی خلینا بی او خاص قسم خوشبوئی دی اگه با دا مشکو شان خوشبوئی باور کئی یو بل حدیث پاک که رازی وی خدای پاک در رمضان برکت تا تمام وی سرکش شیطانان پا که خدای تلی تصفد فیه مردت الشیاطین دا پا که اللہ تعالی تصفد او تللیش نوریر خلق پا که دا سوال کئی وی دا شیطانان چه پا که او تللیشی نوی دا خلق دا گناه بیا ولی کئی نو دو خبری دی یو خو سرکش شیطانان یو دا دی دویم دا چه که شیطان دا دا شیطان تزلیل شو او دا روجی برکت تا تا خدای اخکار کئی دا مطلب نجی گناه بنا کئی ولی دا که شیطان لخدای طاقت ور کرده دی
نبی علیہ السلام فرمائی وی کدی پا اوم اسمان کی وطا پا زمکا کی نو دا اوم اسمان نمستا پا دے زلکی دا غزین آسر کولی شی نو چی وی تلیم دے دا بار نم خلطم را اگدولی شی و پا لکی دے سر کئی بل دا چی دا گناہ سلے کئی نو دل تکی نفس دے یو خراب نفس تا پروت تے بل شیطان یا اول اسمیاش استا پا دے وجود کی ناس تا کلی دا غیر سرات خوبی کئی نا خو گوری رشتیا ہوایو نو دا نورو میاش تا پا نسبت گناہون دا خلقو کم شی کنش تلاوتون زیاد شی ذکرون زیاد شی صدقی خلق ورکی ختمون کئی نفلون کئی چتا بڑیر خلقی چی غیب منزل پا نورو میاشتو کنی را دیو پا دے که منزل را روان شی نو دا امدقا وجه دا چی خدای شیعتی نو تر یو بل حدیث پاک کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی چی دا پا رمضان کی خدای دا دوزخ دروازی بندی کی او دا جنت دروازی خدای پاک کلو دے بل برکت دے بعضی علماء لکی چی دا قبر عذاب پا دغا میاش کی پا اغی خلقو دا قبر عذاب بن شی چی کم دا قبر دا عذاب مستحقی بعضی علماء لکی ولی وی دا قبر دا عذاب دا دوزخ دا طرف نرازی دا دوزخ دروازی بندش او چی کم سڑی مسلمان پا دی میاش کے مل شو نو چی دا دوزخ دروازہ بند رو جنت کلو دو سر خیال دی دوزخ تا بدی که جنت تا بدی جنت تا بدی دا دا رمضان دا میاش تی برکتو ندی نبی علیہ السلام فرمائی وی چی چا دا رمضان رو جیونی ولی وی دا جنت دا دروازی دیر دروازی دی یا وی دروازی نمی دی باب الریان دا سیرابه دروازه دی با خدای پاک پا اغا دروازه وردن نکی چه کم با بریان دی دا سیرابه دروازه دا پا اغی با دروازه دن شد او چه پا دا غا دروازه ماذا وانا اجزی به ردی بدل بم زور کوم دا طالبان په موږ سوال کوي چې روزه زما ده نبی علیہ السلام الله وی حدیث قدسی دی روزه زما ده نو موږ هم د الله دی زکات هم د الله دی موږ الله له ورکو او صدقه هم د الله ده موږ الله له ورکو دا د روزه تخصیص ولې کوي وجه درته ویم رو روزه داسې عبادت ته کته څه څوک نه خبره نه خبرېږي موږ چې تکه نو که نور څوک نه خبرېږي نو د محلي خلق خو دنه خبر موږ خو به جمع کوي کنه جمع خلق دنه خبر شو حج چې کې بیا دنه خلق خبرېږي زکات چې ورکه قبل څوک نه خبره چاله ورکه خو دنه خبر شو کنه او روزه داسې عبادت ته کته څوک نه خبره څوک دنه نه خبرې او زه به یو مثال درکم زمونږ د دې دین په دې کتابونو کې یو کتاب د هدایت وته وي د فقه اخیری کتاب د غټ او ډیر مضبوط کتاب دی درون داغی مصنف دی علامہ مرغینانی رحمت اللہ علیہ علماء داغی تاریخ لکی وی دیار لسکال روجہ نیولی دا او پا دی دیار لسکال روجہ کی تی نز بچی خبر دی نتی خزا خبر دا و نتی شاگردان خبر دی روز تو تی بیا خلق خبر شو او اغا سنگا اغا دا سوا چی دا نیکان خلق و پیشمنی پاسی کن عبادت کئی او سوک کتاب گوری نو پیشمنی معمول ځان له بعضې خلک جوړ کړي نو پېشمني خامخا مونږ پیالې چیس کړو څوک ډوډۍ وخوري څوک څه خوراک کړو دې ځان له یو معمول جوړ کړی چې پېشمني به خوراک کوو یو معمول د غرمې ډوډۍ به وله بیبي راوړه ته د خاص کوټه وه هغې ته به ویل ډوډۍ راوړه هغې کې به یې کې خوده بیبي ته به ویې زه دننه زه وربند کړه هغې به وربند کړه شاګرد ته به آواز وکړو دلته راشه وې دا ډوډۍ وخوره شاگرد به ډوډۍ وخوړه چې ډوډۍ به وخوړه زه دروازه بنده کړه ځه دروازه یې بنده کړه بلان خځې ته به آواز وکړه لوښې دې واپس یوس خځې به دا خیال وکړه چې دا ډوډۍ ده وخوړه او به دې خبر نه شوه او شاګرد به دا ګمان وکړه چې د خپلې څه خوړلې ده ما دپاره راوړې ده هېڅوک به دې خبر نه شو
او ما خام خو خام خسلی روٹے نو دا ہدایی مولا سیب خلق وی ہدایی دیر برکتی میں برکتی بنی مصنف سوک دی لکلی چاہ دا دیار لسکال دا ہدایی مولا دروجی نیولی دی نی شاگردان خبر نی بچی خبر او نخز خبر نو حضور پاک فرمائی اصو مولی وی دا روجہ گور خالص زمان دا پارا دا دا یو مانا در تا موقع انور سلور توجیحات علماء نور ذکر کری دے میں در تاو نمی خالص زمان دا چه کتخ صرف اللہ پہ خبره و بل سوکن خبره نو دا ممکن دا و انا اجیر دے بدل بزا ورکوم نو بیا طالبان سوال کئی وی دار عبادت بدل اللہ ورکئی دا روجی تخصیص والے دی نو جواب ادا کئی چه دا نور عبادتونو ثوابونو با اللہ دا فرشتو پا لاس ورکئی او دا روجی دا با اللہ پا خپل ورکئی سون الوی اہم خبر شوا بعضی وقت کی بات شی یا وزیر علی یا گورنری چه اہم خبر وی علک وی دا انامونو بزا ورکو او چه کم عامی خبری نو آقا دا پولیس والا او دا افسران او سکرٹریانو پا لاس ورکئی چه کم دیر الوی خبری علک ایوارڈ ورکئی چال ایوارڈ ورکئی یا تمغے فلان کے تمغہ ورکئی تمغے نشان حیدر او فلان کے او فلان کے ناغا غا بادشاہ پخپلا ورکئی شیر اعلی دا عزتی او دنیا خلق رشتداران تماشی لزی جنن زمون پلار لا زمون رور لا غا نشان حیدر اعزاز ملاویگی او صدر پاکستان ورکئی او پلوے پروٹوکول کی ورکئی تصویرو ندی سیب او پلمونا والا جوڑی او دیر الوی خوشحالی وی نو دا رمضان پا روجہ باندے دا قیامت پا میدان کے برب العالمین پا یولوی پروٹوکولو پا یو دیر لوی عزت کے روجہ دارو لپخپل رب العالمین دا غیزاز ورکے دا غنشان با اللہ ورکے یا دا دیم توجیہ دا دا چھے نور ثوابونا پا جدا طریقہ دی او دا روجہ ثواب چھے اللہ ورکے پا یو جدا طریقہ بے ورکے دا دا رمضان دا روجہ برکت تی رون یو سو مسئلی در طویم دا رمضان متعلق یو حدیث میں رشتی آثار کا تا اغم نزدہن تری وقت کرا رہی روزانہ چک اسوک روجی نیسی تر سہر پیشمنی نوالا سبا خطونا تر ما خام پورے او یا ذر فرشتی روجہ دارو لدہ اللہ پا دربار کے دعا گانے گوالی او یا ذر فرشتی نو جی سوک کی روجہ انہیں نیزی سمرا بے خوان بے غیرت ہم دے بے غیرت دے او سمرا دا ثوابون انہیں محروم ہم شو او یا ذرا فرشتے او یو بل حدیث میں او کتاب کی ولید چی دا اللہ دا عرش فرشتی دی دا اللہ عرشی نیولی ناغیم لگیا دی عبادت کی یسبحون بحمد ربهم دا اللہ صفت کی نو چی دا رمضان میاش داخلی شی نو اللہ گا دا عرش فرشتو تا اعلانو کی چی تاسو دا ما نور عبادت بن کے دیمیاش کی دا ما عبادت نور بن کے روجہ دار چی دعا گانے کی دا غیب پا دعا آمین ہوائے نو چی اللہ و توی امین پہ ہوا ہے او اغا فرشتی پہ امین ہوئی چی کم دا عرش خواک کی دیا او دا اللہ عرشی نی ولی پا فرشتو کی مخوشت مخلوق نو سم مخیال دے خدای بم دعا قبلی کے بارا قبلی نو روجا دا بہترین عبادت تیرو خوگوری یو خبر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اصوم جنتن وی دا ڈال دے دا خدای دا عذاب نم ڈال دے دا زنکدن دا تکلیف نم ڈال دے دا قبر دا عذاب نم ڈال دے دا محشر دا روز سختو نم ڈال دے او دا دوزخ دا عذاب نم ڈال دے گواری مالم یا خلو چوی نشلے گواری ڈال چوی پا خواب دا سرمن ڈالمو دا اس پنی ڈال بمو دا سرمن ڈال بے مختنی ولو چو دشمن با پی غزار کونو پا غی بے زان بچ کاؤ خوچ ڈال دے وشلو نو بیا پی زان نشی بچ کولے نو نبی علیہ السلام فرمائی چھے ڈال دے خوچے گواری ترسو دے شلولی نی شلے بینا شلے گی پسو روجہ پس بربادی گی نو نبی علیہ السلام دو سیزو نے ذکر کی نورم شتا خدا دو تا دلتا بے الکذب والغیبت و افتران الصوم دروغ او غیبت دا روجہ ختمی حضور پاک فرمائی دا سے ندہ چھے گنی روجہ ما تکڑا ما تیئے دلنا غالا دی پی خلاصی گی که غیبت دی پر روجه که که دروغ دی وی خوچه در روجه کم ثواب و کم برکتونو دا غیر محروم پاتش دروغ بناوه دروغ لوی جرمو لوی گناه دا او خدای پی لعنت وی لعنت الله علی الكاذبین لعنت دا خدای دا رحمتنا لریوالی تا وی چه سوک دروغ وی پاغ دی وی دا خدای لعنتی بیا پا در روجه که دروغ دا دیر لوی جرم دی او غیبت دیر خطرناک شد یو حدیث کی رازی
دو دنانه به ډیره زیاته په تکلیف کې ما دیګارې شو دومره په تکلیف کې و چې به هوشه ته نږدې وي. نبی علیه السلام مبارک ته یو بی بی راله وی پلان کې دو زنانه دي او ډیره سخته ګرمي شوې ده او ډیره زیاته تګې دي او سو سره وکړو. نبی علیه السلام مبارک ولا سو شی ورک په لوخه کې وی روجه به ماته کې چې به هوشه ته نږدې دي بس روجه به ماته کې ټول ورځ یې روجه نیوه ماښامي ته لږ وخت پاتې دی چې هغه کاسه یې ولې یوړله که نه او هغه اوبې اوسکلې دواړو نو الټه یې وکړې نو چې دواړو الټه وکړې نو په هغه کاسه کې د غوښې ټوټې غورځېدې. کاسه د دواړو د الټو په ځای د خولې نه د دواړو د غوښې ټوکړې پرېوتې. حضور پاک مبارک ته صحابه راوي صاحب دا چلو شو وی ګوره پته راته ولګېده وی دا څه شو وی دا دوی غیبت کړی و دا د هغه غیبت اثر و چې خدای ورته روجه سخته کړه دا هغه غیبت اثر و چې الله په بیماري راوسته روجه هم خرابه شوه او دا هغه غیبت څه شی دی ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا چې څوک د مسلمان غیبت کوي الله وی دا هغه غوښې وخوړی د هغه غوښې وخوړی. لیکن صحابه د کشف خاوندانو او نبی علیه السلام خود کشف خاوندو نو هغوی چې الټه وکړې نو هغه غوښې په سترګو ولیدې چې دغه کوم مسلمان غوښې خوړلې پر کاسه کې واپس پرېوت. دغه رنګه چې ته الټه کې نو تا نه هم د مسلمان غوښې لاندې پرېوځي خو موږ د کشف خاوندان نه یو موږ ته ښکاري نه. غیبت خطرناک شی دی. یو حدیث پاک کې راځي چا چې د مسلمان غیبت وکړه د خپل ټول قبول شوی عبادت هغه ته وبخه نو مونځ بل لکه روجې بل له نیسې صدقې بل لکه کم بخته چې د بل مسلمان غیبت کې دا ولې جرم کې. حضرت امام ابو حنیفه رحمة الله علیه ته چا وی وی صاحب ته غیبت نه کې د خلکو وی چې د خلکو کوم د مور غیبت ولې ونه کوم وی د مور هم څوک غیبت کوي نو وی ما د پیغمبر علیه السلام مبارک حدیث لیدلې دی چې څوک د چا غیبت کوي خپلې نیکۍ ورته وبخلې نو چې د پردو غیبت کوم او پردو ته نیکۍ بخوم نو د مور به وکړم چې دا نیکۍ مې مور له خلالې شي کنه. او یو بزرګ له یو سړی راغی وی سی فلان کی سړی ستا غیبت کړی دی دې کور ته لاړ د کجورو نه یو تال ډک هغې ولا په تحفه کې ولېږي او ته وی سی به دې غیبت کوي ته ولا کجورې لېږي وی هغه ماته د خپل ژوند ټول ثواب راوبخه نو که زه د هغې په عوض کې یو تال کجورې ورولېږم څه به وشي. نو غیبت خطرناک شی دی. نو ګوره د روجې برکت پې ختمیږي په دروغ او په غیبت باندې دروغ او د غیبت. بلکې یو حدیث کې راځي وی که څوک در سره جګړه کوي او کنزل درته کوي نو جواب مو ورکوه داسې ورته ووایه چې انی رجل صائم زما صاحب روجه ده. کنزل کوي جګړه کوي وی صاحب زما روجه ده پام کوه ګورې جګړه جواب به مله ورنه کوي. نو روجه ډېر د برکت شی دی په موږ تاسو خدای راوستې ده الله دې په خیر په صحیح طریقې باندې سرته ورسولې. یو څو مسلې درته د روجې یو خو ما درته تېره جمعه هم ویلي اوس هم درته ویم چې دا روجه د پشمني لږ مهرباني کوی په وخت باندې پشمني بندوی. ډېر خلک چې هغوی بانک سره اوبس کی ما تېره روجه هم د جمعه هم ویلي بانک خو په سبا کې ویلي کېږي د سبا د خطو نه پس بانک ویلې کېږي نو د سبا د خطو نه پس چې د اوبو څکلي نو روجه دې لاړه برباده دی کړه. اوس خو نن سبا نقشې لګېدلې په دې جوماتونو کې ځای په ځای یو یو نقشه نن سره کور کې دی یا دروازې په جومات کې ګوره خپل ټیم معلوموي د دې مطابق فیصله کوي. دویم دا دی ډېر خلک دا تپوس کوي په روجه کې لمبل روجه ماتېږي که نه په لمبلو روجه نه ماتېږي که څوک لامبي دې غریب تږی دی یا مثلا وجود ته تکلیف ته او دی اولام بی یا د بل ضرورت ته وجنه لام بی اس نقصان درازی. صرف دومره د فقها یو جزئیه لیکلی ده که یو سړی د تندو د ختمولو د پاره په اوبو کې غوټې وی وی نو مکروه دی پریږه ده چې لگا یو پوټې تند دی وی چې ثواب دی زیات شي اون دا تنزیهی مکروه دی نقصان پر روجه ته نرسی به هر کیف روجه پر نه خرابی که یو سړی لام بی که یو سړی سر غوړ کی په دې روجه نه خرابیږي اگر چې بعضې سړی سر غوړ کی نو په دې حلق کې د هغه غوړوالی محسوسی یا سترګو کې رانجه واچی نو په دې حلق کې که دې داسې ناری کی او خلاص کې راوغورځي نو په هغې کې د رنجو هغه اثر راځي په دې روجې ته فرق نه راځي ښه سر غوړولو باندې یا په سترګو کې دارو واچی یا په سترګو کې رانجه واچی دې باندې روجې ته هېڅ قسمه فرق نه راځي که په یېره چا څوک خوړل روجه پې نه خرابیږي.
او که چا خوړل په یېره چا خوړل نو ته به ورته یادی که به نه یادی. نو فقها وای وی که سړی مضبوط ورته یاده که لکه روژه دې ده، او که سړی کمزور بوډا یا بیمار یا د صحت نه کمزور دی می یاده وته خدای ول روزی ورکی پرېږدی ده چې اخری په یېره روژه نه خرابېږي. او که په غلطۍ باندې تې روژه ماته شوه، غلطۍ او یېره کې فرق دی، یېره کې د سړي نه روژه یېری او په غلطۍ کې په خطا کې وته یادی، لکه مثلا سړی په غسلخانه کې لامبي او دا بوجۍ خولې ته مخامخ شوه، روژه یاده ده او غلطۍ سره خولې ته په قص نه په خطا او په غلطۍ هغه اوبه حلق ته لاړې، نو په دې روژه ماته شوه. خو صرف یو روژه به نیسي، کفاره پې نشته، ځکه د قصدن دا کار نه دی کړی. غوږ کې که د چاوبه لاړې نو په دې روژه نه ماتېږي. که یو سړی پوزه کې اوبه اچوي نه خرابېږي، خو که بره دې راخ کړې او دا تیرې شوې نو روژه دې لاړه برباده شوه. که یو سړی غاښ وباسي په روژه کې، پرون ما نه چا تپوس کړی په ټېلفون زه کوم یم، نو په غاښ وخکو روژه نه خرابېږي. خیر دی، خو احتیاط دې وکړي. هغه انجکشن کوئ نو په دې روژې ته فرق نه پرېوځي. احتیاط دې وکړي. احتیاط دا چې هغه دارو یا وینه تېره نه شي. که هغه دارو یې تېر شو نو روژه ماته شوه، یا هغه وینه چې غاښ نه روځي هغه تېره شوه نو بیا روژه ماتېږي. نو احتیاط دې وکړي، نور په نفس غاښ وخکلو روژه نه ماتېږي. که د یو سړي لوګې تېر شو په لاره روان دي، چا خشاک بل کړی دي لوګې، هغې بې اختیاره تېر شو نو په دې روژه نه ماتېږي. او که قصدن یې لوګې راخ کړه لکه سیګرټ نو روژه یې برباده کړه، روژه یې ماته کړله. که د یو سړي دوړه تېره شوه روژه پې نه ماتېږي. که یو سړی د مصالې کار کوي او د هغې هغه دوړه تېره شوه، یا د دارو درملو کار کوي، یو حکیم صاحب کیپسولو کې دارو بندی او د هغې هغه دوړه تېره شوه، یا یو ښځه ده او په چج باندې هغه دانې پاکوي او د هغې دوړه تېره شوه، غیر اختیاری، په دې روژې ته نقصان نه رسي. خو یاره احتیاط ته کوي په روژه کې ردي سیزونو نه ځان ساتي. انجکشن باندې روژه نه ماتېږي، که دا مټ دی او که دا رګ دی او که ډریپ والې نه دی. دا د علماو فیصله ده. مفتي شفیع صاحب رحمت الله علیه د ډېرو ډاکترانو نه او د علماو کمیټې کې نولې او په هغې کې فیصله کړې ده. مولانا شریف علي تانوي صاحب او مفتي شفیع صاحب ټولو دا فیصله کړې ده. نو په انجکشن باندې درګ یو انجکشن چې د ملا دی تیر کې ووی، د ملا په دی تیر کې هغه نیغ په نیغه مازغو ته رسي، نو په هغې روژه ماتېږي. یا که سر د چا سوری او داروی پکې واچولو مازغو ته ورسېدل بیا پرې روژه ماتېږي. یا خېټه د چا سوری وه او داروی پکې واچولو خېټې ته یا معدې ته ورسېدل روژه پرې ماتېږي. نور که یو سړی وجود غوړ کړي او هغه غوړوالې دن نه یا د واورې مشین کې ودرېده او هغه یخوالي رطوبت وجود ته دن نه ورغې، په دې په روژه کې فرق نه راځي. که د یو سړي په غاښ کې غوښه نښتې ده او په ژبه هغه غوښه ده راجودا کړه او تېره کړه، نو که دا د چڼې برابر وه، د چڼې یا د هغې نه زیاته وه، نو روژه خرابېږي. او که د چړې د چڼې نه وړه وه، نو لږه وه، بیا روژه نه خرابېږي. او که بار یې روخ کړه، بار یې راوویسته او بیا یې تېره کړه، نو که لږه یې که ډېرې روژه خرابه شوه. یو سړي خوله وینې شوه او لاړې تېرې شوې، ډېرې زر نورې لاړې توکي، که چرته دا وینه د دې لاړو برابر وه یا وینه په لاړو غالبه وه، نو بیا روژه ماته شوه. او که لاړه پې غالبه وه، د وینې رنګ پې کم و، نو بیا روژه نه ماتېږي. په الټو روژه ماتېږي که نه ماتېږي؟ نو دې کې لوی تفصیل دی، د علماو په کې لوی اختلاف هم دی، خو چې کوم راجح قول دی هغه درته وایم اسان غوندې. که چرته چا قصدن الټی وکړې، تعلق یې ګوته ووالو الټی وکړې او په ډکه خولي قصدن الټی وکړي او په ډکه خوله، په دې روژه خرابېږي ماتېږي. او که قصدن نه بې اختیاره ولا الټی رالي، بیمار دی غریب، یا زنانه بعضی وخت کې الټی کوي، یا نارینه دی الټی ولا رالي بې اختیاره قصدن نه، په هغې روژه نه ماتېږي. که لږې کړې او قصدن باندې اله ماتېږي چې په ډکه خولي، که په ډکه خولي نه او لږې وي، بیا پرې روژه نه ماتېږي. که چرته ستا خولې له هغه ترخې اوبه رالې زیړې توکه، خو که واپس دې تېرې کړې روژه دې ځان نه برباده کړه. لاړې که یو سړی په خولې کې جمع کړي او تېرې کړي، روژې ته نقصان نه رسوي. باید سړی اودس وکړي او خوله نه خوله لاړې توکي او بیا هم په دې خوله کې څه معمولي هغه اثر غوندې پاتې، نو بعد یې مې لیدلي چې هغې په کپړه باندې بیا جبه اوچوي، نه په کپړه جبه مه اوچوه. خیر دی که هغه اثرات تېر شي، په هغې نقصان نه رسوي. پوزه بره راښکل خو ښه نه دي، قبیحه کار دی،
خو که یو سړی پوزه بره راخ کله او دا ګند یې تیر شو نو په دې مروجې ته نقصان نه رسي. یا مثلا یو ښځه ده هغه ترکاري سکي، نو علما لیکي چې که خاوند دې سخت طبیعته دی نو خیر دې ترکاري سکلی شي خو تیری به نه توکي به روجې ته په نقصان نه رسي، او که خاوند دې سخت طبیعته نه دی نو ځان دې ساتي ترکاري دې نه سکي، خو د مال کې کمی زیاتی دی لږه کمه دې ورواچوي که نه ماښام به یې پوره کړي د کم علاج کېږي او د زیات علاج نه کېږي. دا یو څو مسایلو ماشی دی مری ته ننوت غیر اختیاري تیر شو، یا مچ دی مری ته در ټوپ کړی غیر اختیاري تیر شو، نو په دې هم په روژه کې فرق نه راځي. دا بعضې مسایل زما ذهن کې و چې کوم زموږ په دې وطن کې مروج مسایل دی. یو ځوان زلمی سړی نه جوړه دی دی به څه کوي دی دی مسلمان ډاکټر ته رجوع کړي. هغه مسلمان ډاکټر چې ګورې په خپله روجي نیسي هغه ته دې رجوع کړي. که هغه ورته ووایي چې ستا دا بیماري داسې ده چې یا ته مرې او یا زیاتیږي روژه مه نیسه بیا دې نه نیسي. خو د ځوان زلمي چې روژه ونه نیسي په فدیه کار نه کېږي، دی چې جوړ شو دا روژې به بیا نیسي، او که پکې مړ شو نو خلاصه خبره. که لس ورځې جوړ شو د نه نیولې دا هغه لس ورځو روژو به پورې دي، او که بالکل اډو جوړ نه شو په دې بیمارۍ کې مړ شو هېڅ هم نشته. او بوډا سړي که روژې ونه نیولې نو په بوډا سړي فدیه شته، هغه د یوې روژې فدیه ورکوي. د یوې روژې فدیه څومره ده؟ یوه سرسایه پاو کم دو کیلو اوړه یا د هغې قیمت، پاو کم دو کیلو اوړه یا د هغې قیمت، دا د یوې روژې فدیه ده. خو ګوره که چا د سار نه روژه نیولې ده او قصدن یې ما تکړه وې خوړه، یا قصدن بیبي ته ورنږدې شو، یا قصدن یې اوبه څکلې، نو د هغې بیا شپېته روژې کفاره ده. دغه به هم نیسي او شپېته روژې به نیسي، بیا ګرانه خبره ده. نو دا د روژو متعلق څه بعضې مسایلو درته مې ذکر کړل. کوشش کوی چې په روژه کې الله راضي کړي، ډېر د برکت میاشت ده، عبادت پکې وکړي، تلاوت پکې وکړي، ختمونه پکې وکړي، ذکر پکې وکړي، درود شریف پکې وایي، او د غیبتونو رودي سیزونه پکې ځان ساتي. نور الله رحیم ذات دی او کریم ذات دی، الله به خپل رحم و کرم کوي. او خصوصا د روژه ماتي په وخت کې دعاګانې کوي، ځان لم کوي، مور او پلار لم کوي، استادانو لم کوي، بچو لم کوي، امون غریبان هم پکې یاد ده، امون به پکې تاسو یادو. نو د روژه ماتي د مسلمان دعا د غایب مسلمان د پاره خدای پاک قبلی، او د روژه ماتي په وخت کې خو بیا ډېره دعا قبلی. دا څو خبرې مې عرض کړلې. رب العالمین دې د رمضان د روژې په مو د طاقت په نیت کې یو سړی ډرپ خېږي چې زه طاقتمن شم، لکه تکلیف ته وته طاقت ځان ته میلاوي، او نو خیر دغه داسې دې نه کوي، روژه پرې نه ماتېږي، خو بیا لږ کراهیت لري. ښه جناب، حضرت بلال رضی اللہ عنہ واده کړی و کنه؟ کړی واده. خاجی نو دعا وکړه رب العالمین زمونږ دا روجې په خیر او عافیت باندې اختتام ته رسول کې. پروردگار دا صحیح روجو نیولو توفیق زمونږ نصیب کې، او الله دا شته روجې چې کومونه ولې دار له قبول کې. الله مونږ هغه څه نه شو نیولې کوم چې ستا محبوب پیغمبر او ستا صحابه او د هغې صحابو نیولې دي، هغه څه نه شو کولې. سعادتونه هم دي، خدای ته قبول کړي، الٰه العالمین ته قبول کړي، ته قبول کړي. او د نیازلی ورور بابا جی ته زمونږ هم دعا کړي، هغې هم د قوم لوی خدمت د دین کړی دی، الله دې ولا په قبر انوار نازل کړي. زمونږ ستاسو چې څومره مردگان وفات لري ټولو مغفرت نصیب کړي. الله چې څومره مریضان دي ټول له شفا ورکړي، او بعضی بیماران دی چاته د ګردو تکلیف دی، چاته د مسانې تکلیف دی. دعا وکړه په کورونو کې زنانا ستاسو زمونږ ټولو کورونو کې مرضونه دي، یا الله زمونږ بیمارانو له شفا ورکې، الله بیمارانو له شفا ورکې، الله مریضانو له شفا ورکې. که څوک تنگ دستا قرضداران دي الله قرضونه اخلاص کې، الله چې څوک کاروبار کې کاروبار کې برکت پیدا کې، ملازمینو په تنخواګانو کې برکت پیدا کې، زمیندارانو په ځمکو او رزقونو کې برکت پیدا کې. خدای مونږ د مخلوق د شر او د فتنو نه په امن کې وساتي. څوک څه قسم ټینشنو پریشانونو کې مبتلا دي هغه ولا په خیر او په خوشحالۍ بدل کې.
یعنی ازلی ورتم د مونږ دعا کې د مونږ د جمعه ډیر بلا وسه خدمت کوي او نور مرګریم خدمت کوي الله تعالی په عمرونو کې په مال کې برکت پیدا کړي خدای را کم مرګری میلمانه د لری لری نه راغلی دي د جمعه ته الہ العالمین په یو قدم ولا اجرونه ورکړي خدای د زړه حاجتونه پوره کړي خدای د فتو د مصیبتونو نه وساته خدای د مخلوق د شر نه وساته او د احتیاج او د محتاجې نه وساته خدای مونږ ډیر کمزوري یو او ډیر بیکاسو بیسو کوي او ستاره ذات نه بغیر خدای زموږ بل اثر اسم نشته مونږ هیڅ څوک نشي بچ کولی چې تمرونی سه خدایا نو بچ کوون کې بل څوک نشتا خدایا ته زموږ مل شي الله تم مل شي تم معاصره شي خدایا او تم د دنیا او د آخرت د عذابونو نه وساته مخلوق خدا چې په کوم ګناهونو کې مبتلا دي خدایا هغه ګناهونه ورته معاف کړي خدایا چې څوک د دین په کومه لار کې لګیا دي خدمت کوي او کوم مهنتونه کوي الاله العالمین تیغا خدمتون و محنتون قبول کی خدای داعین الاللہ پخپل دعوتونو کی کامیاب کی مدرسین پخپل درسونو کی کامیاب کی ذاکرین پخپل ذکرونو کی بد برکت ور کی مجاہدین لپخپل جہاد کی برکت پیدا کی دا ټول مسلمانانو اتفاق نصیب کی او چرا کم ظالمان مسلمانانو تا پا تغستر گری خدای تستر گلن دے کی خدایا کافران امریکانیان او داغی مرگری تو ته د اسلام هدایت نصیب کې که هدایت په قسمت کې نه په خپل قهر تبا کې زمونږ افغانستان عراق بوسنیا چیچنیا کشمیر چې څومره مسلمانان دي الله ته د کافرو د پنجه نه آزاد کې پروردگار چا په لکه کې صحه حاجتونه دي ته ول پوره کې خدای مونږ ټول بیت الله حج لبوت لیکې او دا رمضان عمرو لمبوت لیکې خدای زانو په سرونو د حیا او د پردي صادر واچې د رسوایه د جنې او ساته اخر وخت په خولې دا کریمه نه سپیږې لا اله الا الله محمد یو اعلان ګرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 510 نمبر کې صدق شو په دې کې تاسو د رمضان المبارک فضائل او مسائل اوریدل دا به تاسو ته په خور خار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کی دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی جی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریر با ہم تا ستا دا دی دکان نا تر لا سکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 ارمان دا محمد عربی خکلے وطن وے اغا خکلے چمل وے پا جن چی اوزل ورغلے او حل تکی دا فل وے اغا خکلے چمل وے اغا خکلے چمل وے اغا خکلے چمل وے ارمان دا محمدی عربی خکلے وطن وے اغا خکلے چمل وے پا جل چی اوزل ورغلے او حل تکی دا فل وے اغا خکلے چمل وے افسوس وے مدینہ کی دا درد وے ویسی نکی افسوس وی مدینہ کی دا درد وی ویسی نکی محبوب تمی قتلی دزڑا پا آئی نکی نصیب میں پر اوزا کی بیاد شر غلاب دی دلوے حقق کلے چملوے ارمال دا محمدی عربی خکلے وطلوے اغخ کلے چملوے پا جل چی او ذل ورغلے او حل تکی دفلوے اغخ کلے چملوے اغخ کلے چملوے اغخ کلے چملوے وے اخ کی ورید لیستا خواہ کی می جڑلے وے اخ کی ورید لیستا خواہ کی می جڑلے دا دردی من جورلی او حل تو سیدلی روزی سرا درود سلام زما چی پا دہلوے اغخ کلے چملوے روزی سرا درود سلام زما چی پا دہلوے اغخ کلے چملوے پا جن چی او ذل ورغلے او حل تکی دفلوے اغخ کلے چملوے ارمان دا محمدی عربی خکلے وطلوے اغخ کلے چملوے پا جنچی او ذل ورغلے او حل
دلتا کی دفن ہوئے ہغ خلے چمن ہوئے دمور بی بی حجرہ بکی چی مخبر ہوئے دمور بی بی حجرہ بکی چی مخبر ہوئے خادم چستا ددر وے محبوب تاثر وے پخوا کی د جنگلو چی مثل گئی د زن کدن وے اغخ کلے چمن وے پخوا کی د جنگلو چی مثل گئی د زن کدن وے اغخ کلے چمن وے ارمان د محمدی عربی خکلے وطن وے اغا خکلے چمن وے خیست مدینہ خار وے دا پاک نبی مزار وے خیست مدینہ خار وے دا پاک نبی مزار وے تمام وجود میں سوی دا منی پانگار وے نو پشاند دا بلال جس وزی دلی میں بدن وے حق کلے چمن وے ارمان دا محمدی عربی خکلے وطن وے اغا خکلے چمن وے پجنچی او ذلور اغلے او حل تکی دفن وے اغا خکلے چمن وے او چشی خدری اسمو ملوے روزی لردرت للوے چی شیخ ادریس مملوے روزی لردت للوے محبوبی مدنی تانا تونا اورا ولوے اسرار و بشیر جان وی مدنی تا پرفتن وی اغخ کلے چمن وی ارمان دا محمدی عربی خکلے وطن وی اغخ کلے چمن وی پا جنچی او ذلور اغلے او حل تکی دفن وے اغخ کلے چمن وے دا سہر بعد چیزی لور تا دا حضور وای سلام ورت ضرور وای سلام ورت ضرور دا سہر بعد چیزی لورتا دا حضور وای سلام ورت ضرور وای سلام ورت ضرور اول سلام پا احمد نبی سلطان وایا بیا پا صدیق عمر عثمان شیر یزدان وایا اول سلام پا احمد نبی سلطان وایا بیا پا صدیق عمر عثمان شیر یزدان وایا دادا خوگزڑا سلام زما ککڑی منظور وایا سلام ورت ضرور وایا سلام ورت ضرور د سحر بعد چیزی لورتا د حضور وای سلام ورت ضرور وای سلام ورت ضرور حمزه تا ورشاد احد طول شهیدان یاد کا حسن حسین د نبی خکلی شاهزاد گان یاد کا حمزه تا ورشاد احد طول شهیدان یاد کا حسن حسین د نبی خکلی شاهزاد گان یاد کا د کربلا میدان شپ وینو سور وای سلام ورت ضرور د سحر بعد چیزی لورتا د حضور وای سلام ورت ضرور وای سلام ورت ضرور د مور بی بی عائشی کور تخا مخا ورشا
او د خدیجی فاطمی کور تا پا بیا بیا ورشا د مور بی بی عائشی کور تا خامخا ورشا د خدیجی فاطمی کور تا پا بیا بیا ورشا باران وری